قرآن زمون کتاب دی ڈک د خیر و برکت دی دا هر انسان د پارا سرا سر ټول ہدایت دی قرآن زمون کتاب دی قرآن زمون کتاب دی ڈک د خیر و برکت دی دا هر انسان د پارا سرا سر ټول ہدایت دی قرآن زمون کتاب دی پټولو کتابونو کې اعلی د دی مقام دی نافذ یې چې احکام شي سکون امن یې نظام دی قرآن قانون نافذ کړه قرآن قانون نافذ کرا بستا دلوی قدرت دی قرآن زمون کتاب دی قرآن زمون کتاب دی دیکھ دا خیر و برکت دی دا هر انسان دا پارا سرا سر تو ہدایت دی قرآن زمون کتاب دی هر چا چې عمل کړي په قرآن لب کمیاب مضبوط یې چې نیولې وي په لاس کې دا کتاب آخرت به هم ښایسته وي آخرت به هم ښایسته وي په دنیا یې هم عزت دی قرآن زمون کتاب دی